Assalamu alaikum students. Welcome to chemistry class. زي ام بشار تلي اور زه به تاسو ټیچ کوم chemistry. Start به اخلو د class 10 chemistry نه chapter number 1 chemical equilibrium نه. Chemical equilibrium نن به موږ څه کوو introduction وکړو. Chemical equilibrium څه شی دی؟ پهله موږ explain کوو equilibrium څه شی دی. equilibrium موږ سره په دوه قسمه باندې دی. equilibrium ته جنرال موږ وایو چې بیلانس کول، یو شیز بیلانس کول. equilibrium موږ سره په دوه قسمه باندې دی، یو د static equilibrium او بل د dynamic equilibrium. static equilibrium څه ته وایي؟ فار ایگزامپل یو باکس موږ واغسته په دې باندې دې سایډ نم فورس لګي، د دې سایډ نم فورس لګي، د دې سایډ نم په فورس لګي، د دې سایډ نم په فورس لګي، خو د دې کې موشن نشته، موشن مومنت پکې نشته دی، موشن څه دی پکې زیرو دی. دا څه دی؟ بیلنس دی. دا په یو ځای باندې څه دی؟ بیلنس دی. اخوا دې خوا ځي راځي نه، نو دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ سټیټیک اکویلیبریم ورته وایو. سټیټیک اکویلیبریم به موږ وایو ورته، سټیټیک اکویلیبریم به وایو. اوس ډاینامیک اکویلیبریم څه ته وایي؟ ډاینامیک اکویلیبریم څه وایي؟ انتهایی اسان دی ډاینامیک اکویلیبریم. فار ایگزامپل دې کې یو ټیپ دی، موږ سره ټیپ دی، نلکه ده، ایته چې کوم دی یو بکټ پروت دی او هغې کې واټر موجود دی، یو بکټ دی او دې کې واټر موجود دی. اوس دلته نه اوبه راځي، اوبه ورته راځي، واټر ډراپلیټس ورته راځي، خو دې بکټ کې دې ځای کې سورې دی، نو هغې باندې څه کېږي؟ اوبه وځي. چې څومره اوبه دې ته راځي هماغومره اوبه د دې نه څه کېږي؟ وځي واپس. چې څومره اوبه دې بکټ ته راځي هماغومره اوبه ترې واپس څه کېږي؟ وځي. مطلب آؤټپوټ آف واټر انپوټ آف واټر برابر دی، انپوټ آف واټر is equal to output of water. input of water برابر دی څه شي؟ د output of water. مطلب چې څومره input ورته کیږي هغه برابر دی د output. چې څومره اوبه ورته راځي هماغومره اوبه ترې وځي. چې هماغومره اوبه ترې وځي که نه، د واټر دا لیول نه دی، دا لیول دا څه دی؟ کانسټنټ دی، نه سیوا کېږي وکې اوبه او نه پکې کمیږي. او واټر دا لیول پکې نه سیوا کېږي او نه کمیږي، ځکه چې څومره اوبه ورته راځي هماغومره اوبه ترې وځي. نو دې ځای کې یو اکویلیبریم دی. وګوره که نه چې څومره ورته راځي هماغومره دې څه کېږي؟ اوبه ترې وځي. او لیول سره د واټر کانسټنټ دی، یو اکویلیبریم دی. دلته څه دی؟ اکویلیبریم دی. خو بیا هم اوبه ورته زیم او رازیم وته. نو کوم یو اکویلیبریم شو؟ دا شو ډاینامیک اکویلیبریم. دې ته موږ کوم یو اکویلیبریم وایو؟ ډاینامیک اکویلیبریم ورته وایو. اوس اکویلیبریم په دوه قسمه باندې دی. په دوه قسمه پروسس کې ایگزیسټ کیدی شي اکویلیبریم. فار ایگزامپل ګوره، یو فزیکل پروسس کې ایگزیسټ کیدی شي، فزیکل پروسسز کې ایگزیسټ کیدی شي، او په کیمیکل پروسسز کې ایگزیسټ کیدی شي. فزیکل پروسس ته وایي او کیمیکل پروسسز ته وایي. فزیکل پروسسز خو دې ته موږ ویلی شو که نه، لکه لیکوډ دی، لیکوډ نه څه جوړیږي؟ ګیس جوړیږي. دې کې څه کیمیکل ریاکشن نه کیږي، صرف پیز یې چینج شو، یا د ګیس نه څه جوړیږي؟ لیکوډ جوړیږي. د لیکوډ نه ګیس جوړیږي یا د ګیس نه څه جوړیږي؟ لیکوډ جوړیږي. نو صرف پیز یې چینج شو، نو دې قسمه پروسس ته موږ څه وایو؟ پیز چینج پروسسز یا فزیکل پروسسز ورته وایو. کوم پروسسز ورته وایو؟ فزیکل پروسس ورته وایو. لیکوډ نه چې ګیس جوړیږي که نه، دې ته موږ وایو ایواپوریشن
دې ته موږ ایواپوریشن وایو او چې د ګیس نه لیکوډ جوړیږي دې ته موږ وایو کنډنسیشن. دې پروسس ته څه وایي؟ دې ته وایي فیز چینج پروسسز ورته وایي. نور فیز چینج پروسسز کم دي. فار ایگزامپل ګوره موږ سره ګیس دی، سالڈ دی اور لیکوڈ دی. د سالڈ نه ګیس جوړیږي ډایرکټ، د سالڈ نه ډایرکټ ګیس جوړیږي. چې کله د سالڈ نه کوم دی ډایرکټ ګیس جوړیږي کنه دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ وایو سبلیمیشن. دې ته موږ وایو سبلیمیشن. چې کله د سالڈ نه ډایرکټ ګیس جوړیږي دې ته موږ څه وایو؟ سبلیمیشن وایو. د دې اگزامپل وغیرہ هر څه برابر موجود دي. د دې چې کله خپل لیکچر راشي ای کې بیا ایکسپلین کیږي دا چې کله د ګیس نه ډایرکټ سالڈ جوړیږي. چې د ګیس نه ډایرکټ سالڈ جوړیږي دې ته موږ څه وایو؟ ډیپوزیشن. ډیپوزیشن دې ته موږ څه وایو؟ ډیپوزیشن وایو. چې کله سالڈ نه لیکوډ جوړیږي، د سالڈ نه چې کله لیکوډ جوړیږي دې ته موږ وایو میلټینګ. دې ته موږ وایو میلټینګ ورته وایو. او د لیکوډ نه چې کله واپس سالڈ جوړیږي کنه نو دې ته تاسو پته ده دې ته فریزینګ وایي. دې ته څه وایي؟ دې ته فریزینګ وایي. د ګیس نه چې کله لیکوډ جوړیږي او موږ مخکې اوس ډسکس هم کړو چې د ګیس نه لیکوډ جوړیږي هغې ته موږ څه وایو؟ هغې ته موږ وایو کنډنسیشن. هغې ته موږ کنډنسیشن وایو. اوس چې د لیکوډ نه واپس ګیس جوړیږي نو هغې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ وایو ایواپوریشن یا ویپرایزیشن. ایواپوریشن یا ویپرایزیشن. ایواپوریشن او ویپرایزیشن کې لږ غونډې فرق شته. چې کله دې سپیسیفیک کلاس وي نو هغه ټیم به دا بیا موږ ډسکس کوو. چې کله دې سپیسیفیک کلاس وي دا موږ ډسکس کوو. تاسو ویډیو پاز کې او تاسو د ځان سره نوټس جوړ کړئ خپل. 1 2 3. Evaporation is the evaporation, the process in which a liquid changes to a gaseous state at a temperature below than its boiling point. Evaporation هغه پروسس دی کنه کم کې چې لیکوډ نه ګیس جوړیږي خو بوایلینګ پوینټ نه کم ټمپریچر باندې، خو د بوایلینګ پوینټ نه په کم ټمپریچر باندې جوړیږي. دغه پروسس ته موږ څه وایو؟ ایواپوریشن وایو. که چېرې بوایلینګ پوینټ ټمپریچر باندې جوړیږي، چې کله بوایلینګ پوینټ ټمپریچر باندې جوړیږي هغې ته بیا موږ ویپرایزیشن وایو. وګوره لیکوډ دی، لیکوډ نه ګیس جوړیږي. ګیس مطلب چې کله یو کمپاوند په لیکوډ سټیټ کې وي، په روم ټمپریچر باندې لیکوډ سټیټ کې وي او د هغه نه ګیس جوړیږي په روم ټمپریچر باندې، روم ټمپریچر نه زیات چې کله هغه نه ګیس جوړیږي نو هغې ته موږ ویپر وایو. هغه ګیس ته بیا موږ څه وایو؟ سپیسیفیکلی هغې ته موږ ویپر به ورته وایو، ویپرز به ورته وایو. لیکوډ نه چې کله ګیس جوړیږي یعنې ویپر ته جوړیږي. صحیح ده. خو په څه باندې؟ below than its boiling point. below than its boiling point. په هغه ټمپریچر باندې چې هغه د بوایلینګ پوینټ نه کم وي نو هغې ته موږ څه وایو؟ دغه پروسس ته بیا موږ ایواپوریشن وایو. دغې ته بیا موږ څه وایو؟ ایواپوریشن. دغې ته موږ ایواپوریشن وایو. خو که چېرې دا د لیکوډ نه ګیس جوړیږي خو په څه باندې؟ په بوایلینګ پوینټ ټمپریچر باندې ته جوړیږي. هغه ټمپریچر که نه چې کم باندې بوایلینګ پوینټ راځي نو دغې ته بیا موږ څه وایو؟ دغې ته موږ وایو ویپرایزیشن. دا به برابر ایکسپلین کېږي چې کله دې خپل کلاس وي. چې کله دې خپل کلاس وي انشاءالله دا برابر موږ ایکسپلین کوو چې د ایواپوریشن او ویپرایزیشن کې څه فرق دی. کلیر ده؟ د لیکوډ نه ګیس جوړیږي دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ وایو ایواپوریشن ورته وایو. خو څه؟ بیلو دین اټس بوایلینګ پوینټ.
دا صرف سرفیس فینامنا ده. دا څنګه فینامنا ده؟ ایواپوریشن سرفیس فینامنا ده. ایواپوریشن سرفیس فینامنا ده. ها اگزامپل اخلو کنه بیا باید ښه پوه شئ. یو لوښی دی، دې کې څه موجود دي؟ هر یو لیکوډ چې دی دا پکې موجود دی. د دې بوایلینګ پوینټ ټمپریچر زیات دی. بوایلینګ پوینټ ټمپریچر فرض که 100 ډګري سنټیګریډ دی. 100 ډګري سنټیګریډ دی نو چې 100 دی نو 100 خو د واټر دی. دا اوس کنسیډر کړو چې دا دی څه شی دی؟ واټر دی. صحیح ده. دا مونږ کلوز کنټینر واخلو. که کنټینر کلوز وي او که اوپن وي دې نه به ایواپوریشن کیږي. که کنټینر کلوز وي او که اوپن وي دې نه به څه کیږي؟ ایواپوریشن کیږي. صحیح ده. دې کې دا څه موجود دی؟ واټر موجود دی. اوس دې کې مونږ کنسیډر کوو دا دوه مالیکیول دي. د واټر دا دوه مالیکیول دي. دا یو بل سره کولایډ شو. دا یو بل سره کولایډ شو چې دا یو بل سره وجنګېږي که نه د یو به کاینیټک انرژي څه شي؟ انکریز شي. د یو به کاینیټک انرژي څه شي؟ های شي. د یو مالیکیول به کاینیټک انرژي های شي او د بل به څه شي؟ د بل مالیکیول به کاینیټک انرژي څه شي؟ دا به لو شي. کاینیټک مالیکولر تیوري چې هم دا خبره ډسکس شوي دي. نو چې کوم یو کاینیټک انرژي های شي نو دا به سرفیس ته راشي. دغه مالیکیول به څه شي؟ سرفیس ته به راشي. دا به سرفیس ته راشي او د سرفیس نه به اسکیپ شي، بره به لاړ شي. نو یوازې به شي. چې کله یوازې شي که نه دې ته بیا مونږ څه وایو؟ دې ته مونږ ګیس فیز وایو. مونږ وایو دا ګیس فیز ته راغی یا ویپر ته جوړ شو. څه ته جوړ شو؟ ویپر ته جوړ شو. نو دغه شان د لیکوډ نه خود به خود below than 100 ډګري سنټیګریډ ټمپریچر د 100 نه کم وي او دین ایواپوریشن څه کیږي؟ ایواپوریشن ته کیږي. نو دا ټول څه جوړ شو؟ ویپرز جوړ شو. دا څه شو؟ ویپرز جوړ شو. کلیر ده. دې ځای کې څه جوړ شو موږ سره؟ دا ویپرز جوړ شو. او دې ته موږ څه وایو؟ دې پروسس ته. دې پروسس ته موږ وایو، دې پروسس ته وایو ایواپوریشن. ایواپوریشن. اوس کوکر کې مونږ غوښه باندې کړې ده که نه فار ایگزامپل، اور هغې کې ته مونږ اور ولګوو، هغې ته مونږ اور ولګوو که نه، او داسې یو 10 منټ پس څه وخت پس مونږ د هغې کوکر نه سر اوچت کړو که نه، نو هغه څه کوي؟ شرار کوي او هغې نه بړاس راوځي. حالانکې مونږ چې به سر بندو هغې کې بړاس نو، هغې کې بړاس نو. چې کله مونږ ټمپریچر ورکړو نو هغې کې بړاس جوړ شو. چې کله بړاس پکې جوړ شو نو دا د لیکوډ نه څه جوړ شي؟ ګیس څه جوړ شي؟ ویپر څه جوړ شي. نو موږ هغې ته څه وایو؟ واټر ویپرز ورته وایو. هغې ته څه وایو؟ واټر ویپرز. نو کوکر کې چې کوم پروسس کېږي هغې ته موږ ایواپوریشن نه، هغې ته موږ څه وایو؟ چې کله کوکر کې کوکر صحیح ده. هغې کې چې کوم پروسس کېږي که نه هغې ته موږ وایو ویپرایزیشن. هغې ته موږ څه وایو؟ ویپرایزیشن. هغې ته موږ ایواپوریشن نه ویپرایزیشن وایو. ځکه که نه چې کوکر کې ټمپریچر څه شوي؟ های وي د څه نه؟ های وي د 100 ډګري سنټیګریډ نه. 100 ډګري سنټیګریډ ته ټمپریچر رسېدلی وي، نو ځکه هغې ته موږ څه وایو؟ ویپرایزیشن وایو. کلیر به وي؟ صحیح. اوس دې نه پس به مونږ وایو کنډنسیشن. دې نه پس به مونږ څه وایو؟ کنډنسیشن. کنډنسیشن څه شی دی؟ کنډنسیشن. کنډنسیشن. کنډنسیشن وایو. اسانه یو بل خبره، یو بل پوینټ دی که نه، چې واټر مالیکیول په دې کنټینر کې کله لږ وي، داسې لږ غوندې وي. چې کله واټر مالیکیول پکې څه وي؟ لږ وي. چې کله واټر مالیکیول لږ وي نو ایواپوریشن به څنګه وي؟ ایواپوریشن به هم لږ وي. ایواپوریشن به هم لږ وي. صحیح ده. مطلب دا دی که نه چې ایواپوریشن ډایرکټلی پروپورشنل دی څه ته؟ ډایرکټلی پروپورشنل دی کنسنټریشن ته. کنسنټریشن ته پروپورشنل دی. دا پوینټ اهم دی، دا ځان سره نوٹ کې. ایواپوریشن ډایرکټلی پروپورشنل دی کنسنټریشن ته. مطلب چې د یو شیز کنسنټریشن کم وي ایواپوریشن به پکې لږ کېږي. چې د یو شیز کنسنټریشن سیوا وي ایواپوریشن به پکې ایواپوریشن به ترې سیوا کېږي. کلیر ده. دغه شانتې کنډنسیشن موږ وختي خبره وکړه که نه چې کله د ګیس نه څه جوړېږي؟ لیکوډ جوړېږي. چې د ګیس نه څه جوړېږي؟ لیکوډ جوړېږي. نو دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ وایو کنډنسیشن. دې ته موږ څه وایو؟ کنډنسیشن ورته وایو. کلیر ده. دې ته موږ څه وایو؟ کنډنسیشن ورته وایو. ډیفینیشن یې لیکو که نه،
the process in which the process in which gas molecule combine and form liquid molecule. ګور هغه پروسس کنه چې کوم کې ګیس مالیکول کمباین کیږي، هغه پروسس کوم کې ګیس مالیکول کمباین کیږي او څه جوړي؟ لیکوډ مالیکول جوړي. کوم مالیکول جوړي؟ لیکوډ مالیکول جوړي. دغه پروسس ته موږ څه وایو؟ دغه ته موږ وایو کنډنسیشن ورته وایو. صحیح ده؟ فار ایگزامپل بله خبره، تاسو کله ګلاس کې یخې اوبه کیدی که نه، ګلاس کې یخې اوبه کیدی او ګرمي وي، نو که تاسو وګورئ که نه د ګلاس د پاسه فار ایگزامپل موږ یو ګلاس واخیست او دې کې ټنډه پانی موجود دي که نه، یخې اوبه دي پکې، کولډ واټر پکې موجود دي. نو اوس چې تاسو دا لږ سات کیدی که نه، په دې باندې څه راشي؟ واټر ډراپلیټس پرې راشي، د پاسه پرې څه راشي؟ واټر ډراپلیټس یاد شي. صحیح ده که نه؟ ځکه تاسو ډېر پیپسي دا وخت هم ګورئ که نه، نو ګلاس باندې د پاسه ډېره زیاته یخې اوبه پرې پرتې وي، بس هسې ورته خلک وړه کېږي، خوله کې اوبه راځي که نه. نو دغه ته څه وایي؟ دې پروسس ته بخر نه راشي، هوا. حالان کې بخر اوبه موجود نه وي که نه، بخر څه موجود وي؟ هوا وي. هوا کې څه وي؟ H2O مالیکول وي، خو کم یو وي؟ ګیشیس وي یا ویپرز وي که نه. نو هغه څه شي چې کله دې ځای ته راشي که نه، نو هغه انرژي لوس کړي، او چې انرژي لوس کړي که نه، هغه قصه بیا کوو که نه، چې انرژي لوس کړي نو دې ځای کې رایوځای کېږي، نو څه جوړ کړي؟ واټر ډراپلیټس جوړ کړي. دې پروسس ته موږ څه وایو؟ دې پروسس ته موږ وایو کنډنسیشن. دې ته موږ څه وایو؟ کنډنسیشن. خو تاسو وایو سر موږ اوس هم پوه نه شو، خیر ایکسپلین یې کړې راته، نور هم راته ایکسپلین کړې. نو دې دپاره یو بل جوړ کړو که نه، یو بل شکل به جوړ کړو که نه. دې خوا ګورئ، همدقه د پاس چې کوم دغه دی که نه، د پاس هم چې کوم شکل جوړ کړی همدقه به جوړ کړو. صحیح ده؟ موږ به کنټینر کلوز واخلو که نه، کلوز کنټینر به واخلو که نه، او دا شکل خو زموږ داسې خشته جوړو. موږ یو کنټینر به واخلو که نه، او هغې کې څه موجود دي؟ واټر موجود دي. او دې ځای کې وګورئ که نه، دې نه ایواپوریشن هم شو، همغه د ایواپوریشن شو، همغه ویپرز هم راواغېستل که نه، څه د ویپرز هم راواغېستل. اوس دا ویپرز لږ سیوا شوي دي. اول سر کې ویپرز لږ وو، اوس ویپرز سیوا شوي دي که نه. ویپرز سیوا شوي نو دا ویپرز څه کېږي؟ ګوره ښه چې دوی داسې ګرځي که نه، داسې ځي که نه، دوی په ځای ودرېږي نه، ځکه ګیشیس دي که نه، او دوی کاینټیک انرژي ښایي وي، نو دوی ګرځي راګرځي. چې کله دوی ګرځي که نه، نو فرض که دا دواړه یو بل سره وجنګېدل که نه، چې وجنګېدل نو دوی به څه شي؟ رایوځای به شي. نو اول واړو یوازې په هوا کې ټینګېدی شو، اوس غټ مالیکیول یې جوړ کړ. غټ مالیکیول یې جوړ کړ، کنډنس شو. کنډنس مطلب دا دی چې رایوځای شو. چې کله دی رایوځای شو که نه، نو غټ مالیکیول یې جوړ کړ، نو دی نه واپس جوړ شو ډراپلیټ ته، واټر ډراپلیټ ته جوړ شو، او سرفیس ته راپرېوته، هغې ته څه شو؟ راپرېوته. صحیح ده؟ ګوره ښه، نو دلته نه ویپرایزیشن هم روان دی، دې نه ایواپوریشن هم روان دی. څه روان دی؟ ایواپوریشن هم پکې په یو ټیم کېږي، ایواپوریشن هم کېږي پکې. صحیح ده؟ او بل پکې څه کېږي؟ کنډنسیشن هم کېږي. په یو ټیم دواړه کېږي. دا ګوره ښه، ایواپوریشن هم کېږي، د دې نه مالیکول کاینټیک انرژي سیوا کېږي او بره ځي. صحیح ده؟ اوس د بره مالیکول یو بل سره جنګېږي، وزن یې زیاتېږي، کاینټیک انرژي یې کمیږي، نو هغه څه کېږي؟ لاندې راځي. صحیح ده؟ ایواپوریشن هم کېږي او کنډنسیشن هم کېږي، په یو ټیم باندې دواړه کېږي. صحیح ده؟ اوس دلته ایواپوریشن روان دی، دلته کنډنسیشن روان دی، ټول روان دی. نو دا کله دی خوا ځي، دا دی خوا ځي. شروع کې د واټر کنسنټریشن زیات و که نه، دی کې نو ایواپوریشن څه کېده؟ زیات کېده. اوس چې کله ایواپوریشن ډېر وشو، نو ایواپوریشن زیات شو که نه، نو د واټر لیول څه شو؟ کم شو. د واټر لیول څه شو؟ کم شو. چې د واټر لیول کم شو، نو اوس په ایواپوریشن څه کېږي؟ کم کېږي. ځکه مونږ وی که نه چې ایواپوریشن ډایرکټلی پروپورشنل دی څه د کنسنټریشن ته. نو کنسنټریشن اف واټر چې کمیږي، نو ایواپوریشن به څه کېږي؟ ورسره یې کمیږي. اسانه خبره ده. जब बारिश आता है तो पानी आता है, जब ज़्यादा बारिश आता है तो ज़्यादा पानी आता है. نو اوس دلته اوبه لګي دي، نو ایواپوریشن هم کم دی. صحیح ده؟ خو دې ځای کې ویپرز کمو، نو کنډنسیشن کمو.
خو دې ځای کې اوس څه دي ویپر څه دي ویپرز زیات دي ویپرز زیادہ ہیں ویپر زیادہ ہے ویپر څه دي زیات دي چې ویپر زیاده دي که نه نو کنډنسیشن به څه وي کنډنسیشن به هم زیاده وي تیز به وي که نه کنډنسیشن به ډېر کېږي لکه مطلب د دې نه دا شو که نه چې ویپرایزیشن سوري د دې نه مطلب دا شو که نه چې کنډنسیشن directly proportional دی څه شي ته condensation directly proportional دی concentration of concentration مونږ د داسې نښې نه نوټ کوو ها concentration به داسې ډبل بریکټ سکویر بریکټ نه شو کوو یعنی condensation directly proportional دی د ویپرز concentration ته اوهو لکه دې ځای کې چې څومره ویپر سیوا کېږي که نه نو هغومره به کنډنسیشن سیوا کېږي هغومره به څه کېږي کنسنټریشن سوري هغومره به کنډنسیشن سیوا کېږي تاسو وایئ چې سر مونږ ووایو پوه شو پې ځان لپاره دې په مطلب پوه نه شو که نه د دې په مطلب باندې به هم پوه شئ انشاءالله اوس یو بل دغه جوړو که نه هغې نه به تاسو ډېر کلیر شي دلته مونږ یو بل شکل به جوړ کړو که نه دې کې به ډاینامیک اکویلیبریم ډسکس کوو چې ډاینامیک اکویلیبریم په فزیکل سټیټ کې څنګه ایگزسټ کېږي څنګه چې مونږ دې ځای کې ویلو که نه چې زمونږ مقصد د دې دغه څه و دې ځای کې مونږ وایي که نه چې اکویلیبریم اسټیبلش کېږي فزیکل ته وایي که نه ایواپوریشن سوري اکویلیبریم ایگزسټ کېږي فزیکل پروسس کې او کیمیکل کې نو فزیکل کې اول مونږ ډسکس کوو که نه کیمیکل لا پاتې دلته مونږ یو بل ګراف جوړو تاسو به دې ځای نه کلیر شي لکه فار ایگزامپل کنټینر به مونږ کلوز ساتو ها ځکه که نه چې ایواپوریشن او کنډنسیشن دواړه کېږي نو د دې لپاره ضروري دا ده چې دې کې څه وي چې دې کې دا کنټینر څه وي کلوز وي ولې کلوز وي چې دې نه دا ویپرس دی الوزي نه چې دا ویپرس دی څه کېږي چې دا دی الوزي نه چې ویپرس لاړل خو بیا کنډنسیشن نه کېږي که نه هغه چې لاړل بیا کنډنسیشن نه کېږي کلیر ده فار ایگزامپل دې ځای کې مونږ واټر واغسته واټر مالیکول واغسته نو په سټارټ کې کنسنټریشن اف واټر دا څه دی ښایي دی